السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی ٹوب چینل ایکسپلور ود ابرار امید نرتا سو بٹول ٹک ٹاک کیو خیریت سره بو مزو چ بو تا سو بو وای چ دے بالکل ل یوٹیوب نا جان اور کڑا دا نن مولا راغلو تا ستا نیو ولاگ چ او نن ولاگ دا دا چ مولا روان یو داود خیل تل تم یو بچپن وال فرینڈ دا منہاس یہ مولا گشتی وای چ لازمی برا جو او مولا جونن پ بائک پاندے ما سرا میر سویل دا اوس تقریبا 5 بجے کیڑی مولا خپل جینا وزو که تاسو ته موږ اپډیټ درکو موږ سره یو موږ په چینل باندې که تاسو نیو یو نظر زره سبسکرایب کو او موږ ته شیئر کو راجو موږ سره او دا ولاګ انجوای کو لیټس کو بسم الله چین اصلي ها نو لړ لو لړ لړ بیک ته مو کیمرا نه فالو امي دا را ته پر څه کوم څه Mine asta mi-a zis doar că ca nu. Doar că? Da. هزار روپو هزار د بټوی چې مې پیسې دي ته ورک تین شاریا ستا سات ورک پیسې مهرباني وروري 5 minutes later. Hey, da, o să mulă bas. O dare de lu. Am făcut a. Dar atang. Dar certa da lucky marot. Da, ce șmei pe la rol. Au da ce da. Dar atang mahta da. Să ele ce rang să par șada? Barabar. Bas garbi de lu. Au road condition harap pe gelova din mulă lu. Bete mai mahta ba inshallah să par pe feri rogi. او بایک باندې نو بس دا ورکه غو نه بیک دا او موږ یو لړ مو 2 منټه سټے دا بس بیا مخته روان یو ان شاء الله تاسو چې دا کوم لاست کلیپ وکړه دا موږ تاسو ته ټایم لیپس جوړ کړی ولې آی لکی مروت کې پی کې روډو او چې د کوم اوس موږ دا روان یو دا پنجاب ایساخیل روډ دا تاسو خپل فرق کولای سو په چې اخ کنډیشن چرنګ او د روډ کنډیشن چرنګ دا بس موږ خالی یو افسوس کولای سو نور خو موږ بالکل چې نو سو ویل دا ویډیو تاسو مخته ګورو غروب بٹوا دے کارڈ وړې مې دا پټو کلا چې غم تن فکر کنا Ah,
مسجد تراغلو اي الله بسم الله ما شاء الله دي دلتا مول استيو كرلا او المون بكاو يا بنت الله خير و غنا بعد من دو او سفر لا مشتا پاتا دا سويلا دن كال مون زر كوا شابس چينيڑا او دس كوا شابس ما وقت اغيري بس مون كاو يا بك خير و بعد 5 minutes later په نظر کا ځان کې کال بند کا وزر کا بس بند کا بس ان شاء الله دا موږ بیا روانې رو بسم الله الرحمن الرحیم موږ سره ټریډ وس الحمدلله پروفیت وس سلام الحمدللہ بس دلتا مورا پمچیل منجو کڑل ہے او بیا مورا سفر کنٹینیو کڑل ہے فرینڈ سرا مورا پا کنٹیکٹ شو او آ مورا پا انتظار جہاں ہوا نو بس مورا دلتا بیا روان سلو اپل سفر مو کنٹینیو کڑل ہے عادل خان دا گریٹ ناصر قاسم شاکر خیر سر اور اسلو خیر سر خیر سر بلاک چرا جی سڑے مسے ڈڈی سڑے مسے سڑے مسے دا دور قدر لے کا نا دور قدر او اس تو گرا سڑے مس دنام چدر قاسم قاسم دا او ما پیزنے تکلا مخت تشکارا ک بیا میں پیزن فی الحال میں مر دالے بجو کا دالے ابل چہرے دا مول وال ہیڈ ایا دا دا چیرې تاله جو څه شا خوستا نه فاینلی بس مور را आले کا داله سیده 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 دا مور را ورسې دلو ا د کوم ما شومان چې تاسو کتل دا تقریبا 11 هیر ورسې ما کتلې دي ا دوه تلې دي او اوس ما دا وکتل ای الله ای الله ته قران زی سه شکر الحمدلله مول ول سفر نن خیر خیریت سره اوسه او مزه چې اوس له الحمدلله علي راجا علي راجا زر راجا زر راجا اولاک تا راجه موږ ته وګوره برباد دی کړلو برباد نه کړه سړی سړی جو جوړو کا سړی دا بند کا بلے بند کې هلمټ کیمرا دې لیکلې ده بچې ها کنا راجا شاباش ته سکوټر بند کا مخته کا دروې پچې ته دروې بس لا کې قتل تل نه لاړ تک جام دې دا بس موږ اوس راغلو او دلته ناس ته موږ میناس بای دو پوجلې سي ناس سترګې ملوش کوټي هغه دي ریډ ریډ دي دا ګړ دا ولنه یې کوله وجنه او سترګې ریډ دي او سب ریډ تو بوچ پنځه سترګې ناصر باندې وای بچې بس دا مشتا روٹی راغلا پینڈا
دا اوس موږ راغلو سړک کیناره دا یو ځای ده داود خیل چې سړک کیناره په نام باندې بدلته موږ ګورو چې موږ چشې ټرایکو او چشې ویدلته تاسو ته موږ تشکاراو انټرس صحیح بسم الله الرحمن الرحیم ولې ډېرې دی پړوي چې دلته ډېرې دی سیڑیاں ډېرې زیاتې دي دا ته ګوره پتا نه سدا چلارم پینجم چت پروخت لخلا کوئی چخے نوینو نورا بخیز ادھر کیا او خدا یا پاک تخم و ماخ کے وی ویلکم اچھا دک جی تراغ لولو مجا لیر کشلے سیٹ اپ تدا کو ماشاءاللہ ماشاءاللہ واہ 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 پہلا زتا اس دا ویو تے شکارا کا دا او گورا تا سو دا ویو چے کو خالی ماشاءاللہ ڈیر خوش لے جائے جو کڑے دا ڈیر خوبصورت اچھا اتنی پہلے اللہ بیٹھ جائے ہم پہلے نہیں آئی نہیں کالا جے تا اس تمڑے تشکارو ڈیر خوش لے جائے جو کڑے دا دا پکچر پر ادا جس دے سر تب خیزو رازا وای چ کوئی نہیں ہے فیملی پر ادا پاس جے جو کڑے دا او چوکستان دی اس موڑے گورو ماشاءاللہ یار چپتی میں جو کڑے دا یار او تو گورا سیٹنگ کمال کمال یار دا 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 تولے پیسے قسم دا دا ویو والی دی میناس تو تو گور دا فیکٹری دا ویو شکاریڑی او نام مزدار دا ډیر یونیک تا او دا کوم جے چھ دا د تین چھ دا آی ډیر مزدار نام دا سڑک کنارے او دا نظارا او گورو تا سو دا این ماشاءاللہ دے سٹ دا فیکٹری دا سیمنٹ والا چھ کوم موڑا غتا جو سی پیک پاندے او شپے ٹائم دور خوشلے لک مشتا بے شکاریڑی آ مشتا دب جینا نیک دو شکاریڑی او دا موڑا فرینڈ ناس تی پل فری چل دا هغه چې دا ریسټورنت او دا کوم ځای چې دا کیفې دی دغه کس والا دا یار زبردست کار دی کړی دی یار دغه خلکو لپاره دی چې کوم دا ځای جوړ کړی دی کنه زبردست زنده باد دا د ډېر خوشاله ځای جوړ کړی دی ماشاءالله ماشاءالله او موږ نن دلته سټی دا او ګورو چې چکیړي سره پکچر میکچر دلته با سو خوشلی خوشلی جار نه کا جار دا شاید دا پئی چھ ما سرتا وائی تاول چھ بے موڑا چھ کوئی سویلا چھن کیا تر نیز دو کیڑا دا جان نیز دو کوا چھ دا زبردست یار ماشي پتہ پتر مزا گیا را دے پوزیشن خو اسو لگے دو لائک سبسکرائب کمنٹ جلدی کرو One hour later. الحمدللہ الحمدللہ مشکو دا
سړک کنارې ته چې راغلي وو ډېر خوند یې وکړل ډېر مزدار جاو ټو هاور مو پچې تیر کړلې او ډېر ښه انوایرمنټ ولې ډېر مو خوښ شللې موږ سره بل ملګری چو میناس وای یې راوستي وو دغه جی ته تھینک یو سو مچ برادر او دغه ولاګ موږ په دغه جی باندې اند کوو امید لرم تاسو به خوشی که خوش کړی مو دا ولاګ مو مخته شیر کو کمنټ کو لایک کو چینل سبسکرایب کو انشاءالله مین دا وبا نیکسٹ ولاګ چې مشترک اجازه الله حافظ بای بای